Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program the Pekhawar Ghag sara azim staso korba Muhammad Irshad. Program ki tas tahar kale wayu. Gran ko tunko corona virus chikam den waga the toli nalai la para yewalo ya khatra jola shavida. Mukhtalif malkun chikam den upaye ki gran shmir khalak chikam den waga the did lasa the khpal juan nalas. Winzel de no pa gran shmir khalak chikam den waga the dina mutasira shavi humdi. د پیښور خبره کوم وکونو په پیښور کې هم دغه کیسونه د خیبر پښتونخوا په سطح باندې مخې ته راغلي دي خو د احتیاط خبره چې درسو پورې دان نو په خلکو کې هغه شانی اویرنس نشته څومره چې په کارون دغې له وجې په بازارونو کې هم خلک هم هغه شانتي ګرځي کوم احتیاطي تدبیرونه چې کوم دي نو خلک هغه شانی نه خپلوي څومره چې په کار دي په نن پروګرام کې به مونږ په دغه موضوع باندې د پیښور د خلکو سره خبرې اترې کوو چې د دې لپاره دا کورونا وایرس چې کوم د دې بچاو لپاره احتیاط څومره ضروری دی کم کم احتیاط دی چې هغه دوی له کول پکار دی او دا خلک په خپل کم کم احتیاطي تدبیرونه خپلوي نزو او نوري خبرې د پیښور د خلکو سره ورځ استاسو په وساتت باندې نور خپل تاجر برادری دا وینا کوم چې تاسو د کورونا وایرس کم وبا راغلې د زمونږ مل باندې دا وبا چې دې کنه دا هم دې په وجه مخ کے پلاوی کی لگیا دے چھ مونگ آگے کے احتیاط نہ کم نو چھ کم ضلعی انتظامیہ اور زمون خیبر پختونخوا حکومت مونگ نہ مطالبات کئی چھ تاسو چھ کم احتیاط دی آگے بانے پورا عمل درآمد ہو گئی نو ز تاسو وساطت سرا دستاسو کیمرے وساطت سرا دا ٹول ہوتا دا وینا کوما چھ کم اقدامات حکومت غواڑی آگے کے مکمل تاسو تعاون ہو گئی چھ آیا آگا بازار بندولو بارہ کی دی یا نور چې کم مطلب احتیاطي د بیر دی لاس وینځل شو نور مطلب چې یو بل سره ملاوي دو باره نو دې کې مکمل احتیاط وکړي جی. په دې خیبر پختونخوا کې په دې باندې ډیر کم عمل کوي لګیا دي خلک خلک دې شي نه خبر نه دا څومره خطرناک شی دی دا که دلته پیلاو شو نو ستاسو مطلب داری که خار لاک ډاون شو نو بیا به تاسو د کور هم نشي راوتی جی. خبردار چې هر چا ته احتیاط پکار دی خپل ځان هم بچ کوي بل هم بچ کوي ٹھیک شو جی خاص طرح خپل ماشومانو له ہدایت ورکړئ لاسونه روټۍ نه مخکې روټۍ نه پس مطلب دا دی چې لاسونه وینځئ ٹھیک شو جی بل دا دی چې د ماسک استعمال چې دی نو دا ډیر زیات ضروری دی یو بل سره ملاوېدل مطلب لږ فاصله دا غټ غټ تاسو جرګې او میټینګونه او دا کم ځي کې چې مطلب دا خلک غونډیږي کوشش کوي چې مطلب دا چې تاسو لږه فاصله ساتئ نو ان شاء الله رحمان مونږ به په دې شی باندې به قابو وکړو خپل موږ احتیاط دا ضروری ده چې موږ دا په خپل احتیاط وکړو ولې چې دا مثال خبره چې دا موږ د شي نه موږ چې ډېر لایټ وانلو دا اصل کې دا ډېر سخت وایرس دی چې دا یو یو کس نه بیا بل کس ته دا ترانسفر کیږي مهرباني وکړئ چې تاسو یو بل سره لږ احتیاط وکړئ موږ خوره دا ماسک موږ سره پروت دی دا ماسک موږ ګرځو جبونو کې دا موږ اچولی دي دا ماسک دا موږ دا احتیاط کوو دا تقریبا 10 منټه پس موږ دا سونه وینځو نو دا موږ ماشومان خپل کور نه بار نه روباسو زموږ کوشش دا چې یار کور کې ناس وینه نه خاله دا بیماری چې راغلی دا موږ د پاره احتیاط کول پکار دی که زموږ ډیر ضرورت نه ای هغه کار پسې موږ لا راوتل نه دی پکار او خپل مثال مسائل ډیر جوړ شوی دی د دې بیماری د وجه دا احتیاط ډیر ضروری دی چې موږ احتیاط وکړو احتیاط ډیر ښه دی او الله طرف ته رجوع پکار دی کثرت سره ذکر تلاوت شو استغفار او د قران پاک تلاوت او احتیاط خدای دې سره دا د الله طرف نه یو تنبیه ده مونږ له پکار چې د سیز مونږ د سلایډ نه غخلو ځکه چې په امریکا او داس نور ملکونو چې کوم دی اټلی کې ال تسهولت هم شته دغه باوجود مطلب مړی کیږي زمونږ پاکستان خو دغه سده چې نه هسپټل شته دی نه داس نور مطلب سہولت شته دی نو مونږ له پکار چې مونږ خپل احتیاط کوو او نور تم اویرنس ورکاو چې دا شانتي مطلب خیال ساتي زګه چې ډیر زیات مطلب دا اوس عام شو دا سیس او زمون ګورنمنت خدا سده چې هسپتالونو سہولت اوس نشته د واقع باوجود زمون په یونیورسيټانو کې دوی دا سہولت نه جوړي دا زو یو ریکوست کوم حکومت ته چې کایندلی دا سه مطلب گورنر هاوس شته تاسو سره وزیر اعلی هاوس شته دلته دا سیس تاسو ته پکار نو دا خو نقصان به دا سی چلته کورونا نږدې دي مطلب مونږ زیات سټوډنټ هاسټل والدي او بل سټوډنټان چې راځي نو خو ته بخامه خه دا یو د سیس د چخوريږي
نو کاغه باوجود کچ تا فور ایگزامپل زمون کلا سینو ولاګه یا یونیسټیان کلوشه نو دا وبا خدا سره چې دا خوريږي نو دې ته زیات تر نقصان مترش بہت کم لوگ احتیاط نہیں کرتے وہ ایک قسم کا مذاق سمجھتے ہیں باہر فارن کنٹری میں آپ چلے جائیں تو ہر ایک بندہ اپنی حکومت کی بات مانتا ہے ہر ایک مانتا ہے لیکن یہاں پاکستان میں یہ لوگ بات نہیں مانتے ٹھیک ہے جو بیماری اللہ کی طرف سے آتی ہے لیکن ان سے عمل بھی کرنا چاہیے انسان دوائی استعمال کرے ٹائم پہ گورنمنٹ کی جو عمل کیا ہوا اس پہ عمل کرنا چاہیے پیخور خو یو دسی خار دے چدار مہمان نوازیان او اور مل مدوس خل کو خار دے دل دگے خلق یو بل سر لاس کھاڑا خام خام ملاوی خود کرونا وائرس یو مسئلہ دارا چدا دا یو لاس نہ بل لاس تا خوری گی دا گاڑی نہ بل گاڑی تا خوری گی نو زما دے عوام تا دا ریکویسٹ دا درخواست دے چ دی حکومت یا ڈاکٹر سے کم مشورہ ور کڑی چ یو بل سر لاس ما ملاوی یو بل سر گاڑا ما ملاوی یا صابن سر سینیٹائزر سر لاس وینزے نو آگے باندھے رے عمل کی بل خبر دار چرتا فوتگی شوی نو یو بل سر ڈیر قریب قریب نہ کی نی ز وعدہ کی خبر گزارو کی چ ودنو باندې گورنمنٹ بندیز لگاول خوچ دا فوتگی معاملہ وی نو دارم کھولو کے گروپ شکل کی نہ کی نی بل کچ سوک چا سر یو لاس ملو نہ کی نو غری شکر وباسی پر نہ خبر کی جو سڑی ما سر لاس ملو نو کی اگاڑے ملو نہ کز کم چتا دا غد صحت دا پارم دے بل دے صحت دا پارم دے او یو بل خبر دام کو کول غواڑ مچ گورنمنٹ چکم اعلان نو کن پاغری عمل خام خا کی جگہ جدا دا عوام دے فائدے ر پار رے چائنا شو یورپ شو امریکہ شو دا ملک نے جدا ڈیٹ ترقی یافتہ ملک نے چا اوی پدی وانی کنٹرول حاصل نہ کرے شو کنا نمو دا پار وڈی ر مشکل شوی بل اوی روایت داری چ ہر سڑے جان جان لری جو اگے جان جان لری جان جان لسڑی تم لگی زمون روایت داری چ یو بل سر یوزے ہوسی گو نو کدا کور کی پلار تے لگی دلی نو بزوی تے پکارے جے لگی احتیاط تے کئی دا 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 نہ چ نفرت کول دی دا دا چ صرف احتیاط کول دی چ یو مریض متاثر نو اگے پورا خاندان متاثر کی گی کہ زوی تے لگی دلی مور تے نہ خیال کئی لگ دگا کول دی دا احتیاط کول دی زکہ چ یو پورا نے صرف پورا نور علاقے او متاثر کی گی نو پدی دے خف کی گی نا دا گورنمنٹ سائیڈ نہ بس لگ وقت پارے انشاءاللہ پدی مون قابو ساتو ردینہ یری دل نری بکار خو احتیاط ضروری دے ڈاکٹر چ سویلی دین پاگے باندھی یا حکومت چ کم اعلان کڑے پاگے باندھی عمل پکار دے آغا خلق تا چا سٹور کڑی دے سینیٹائزر سٹور کڑی یا سپلائی بن کڑے عموما بزنس اصول دای چ دیوسس ڈیمانڈ زیات چ ناگے سپلائی م زیات کا نو دا خو دس خلق چ کم دا چا سٹور کڑی یا سپلائی کم کڑے نو دا حرام ہو رہے کی راجی جب وہ چاہتا حرام خور دی اور حرام خوری حرام مال خوڑل دسی چی دیو روڈ وینی خوڑل یا روڈ خواہ خوڑل دی نو زر آگوی تا ریکویسٹ کو ما چی یہ دا دغا کے مارکیٹ کے وافر مقدار کی سپلائی کے چی خلکو تا آسان ہے اور کم قیمت میں ان سپلائی کے چی غریب نہ غریب سڑے ہو ما غزدے چی تر سو چی دا وبا ٹک تا غٹ سڑے بس نیٹائزر مالدار سڑے پا گران نرخ بوم بالی وہ غریب سڑے نشی اگر چندا چی تر سو دا ہر یو بچی نہ دا ہر یو انسان نہ دا بیماری ختم شوی نہیں دا جڑنا نہ ختمی گئی ٹھیک دا تب ازان ہو ساتے سب دغه کی مال په جوړ کی پر سینیٹائزر کی دي شي یو غریب نستا بچی ته لګي نو دا غریب سړی هم خیال او ساته هغه ته دا سینیٹائزر په نارمل قیمت باندې سپلای کی دي شي دا سه صاحب استطاعت خلق مالدار خلق چې هغه وس لري نو هغه دی واخلي خیر په خیرات کې یو بل تور کی بل د سه خلق لاک ډاون شو دیاړي نشي کوله نو زکات میاش را روانه روزه نه زکات خپل په ایڈوانس کې وباسي دي خلکو ته ریور کی کته خدا نه خواسته دا سه حالات را مارکیټونه بند شو مزدوره بند شو چاغوی په کم از کم ځان ته میاشتې پورې خرچه مرچه کوي شي د تاسو د مشرق ټي وی نه یو میسج ورکول غواړم پیشنټس ته او عوام الناس ته چې دا فلو لایک سیمټمز دي دا ټولې کنه جی او د کې احتیاط ډیر زیات ضروری ده تاسو کوشش کوي دا سوشل چې کوم دا مونږ تاسو پرایم منسٹر صاحب هم ایڈوایس ورکړی دی او ورلد هیلث والا هم ایڈوایس ورکړی دی چې تاسو دا تھرو کانٹیکٹس کم دی دا جا کرونا وائرس ڈیر جات پھیلاوی گی نو خیر تاسو بائے موتم تاسو ویلے شے کنی جا دس السلام علیکم ویلے شے کوشش کوئے چی تاسو زامرا سوشل ڈسٹنس وی نو آمرا ساتے نو دیکھے اللہ پاک بخیر ہوگی انشاءاللہ زخ بدل تا داویل غوڑا ما چی دا خبر مونگ تا ایکسپیرینس شوا نو اگی خو فسٹ زلو گنا دا غشی دا مونگ تا خدا ایکسپیرینس اس راگو چی اگی خلکو احتیاط نہ دے گڑے نن آگا کم سٹیج پورے رسیتلی دی ولتا سو پوزیشن روان دے نو مون دا خبر ٹول زمون مستر کو مخمخ دی ٹول ہوتا او کوشش ہم دا کول پکاڑ جی مطلب دا لاس ملاول دا غاڑا ملاول دل نو دیت اللہ گنے مون تا پرہیز مون کو انشاءاللہ اللہ پاک بخیر کی دے کے جی او ماسک آچوے او دستانے لاسونو منزل دا گوری دا پینڈیمک دا
او ډیر خطرناک صورتحال له خوده پاکونه کیږي مطلب دا صورتحال مونږ نه زیات خراب شي نو دا به خرابیږي نو مونږ نه به خرابیږي نو هیڅ چانه به نه خراب اول ما تا خیال کول پکاړې زبا ډیر مریضان راځي خلق راځي نو زبا کوشش کوم چې غیته وایم چې بس لاس مو ملای خالص سلامو کې بس دا کافی دی دا تاسو وګورئ نو دا ڈی اے خان کې اور داسې سرګودا اور مانسره نو دا رو رو روان دي ځکه زموږ حکومت مونږ ته وایي چې تاسو سونه تاسو نه کیږي تاسو مونږ ستاونو کې او تاسو کور کې کینه بهر مروځي ځکه چې حکومت وچ سونه تاسو کور کې ناس ته تاسو د نورو خلکو سره تاسو ملاوي دل نه کیږي تاسو چا سره لاس نه ملاوي نور تاسو خلکو سره نه ملاويږي نو دونه به دا وایرس چې کم دی دا به زر کنټرول شي چې خدا را خپل کورونو کې کینه کورونو نه بهر مروځي یو بل سره ملاويږي ما چې سونه تاسو یو بل سره نه ملاويږي نو تاسو به خپل حفاظت خپل کوي یو بل سره لاسونه مو ملاوي هر 15-20 منٹ پس نیمے گھنٹے پس تا سلا سنا وین جی 20 سیکنڈ دا پارا ماسکونا اچھوئی ماسکونا لارا اختیارا کئی چی تا سو کل ٹوخے گئی دا غکے گئی نو تا سو خپل لاس دا سی خپل لاس خلے تنیز دے کئی چی بل انسان تا سنا افیکٹ نشی دا مازا چولم دیر خشی دے او دا اللہ پاکنا دیرہ دیرہ دوا والی چی دا ویرس بیماری دا او کا عرص بیماری دا چی دا اللہ پاک بخیر خیرت پانے دا پیخور نہ لری کی خو تاسو دکانداران او تا دی خاص کر دی کلی خلق او تا او دی خار خلق او تا دا خواہش تے چې دا خپل صفائی د لارو کوسو د دې ډیر خیال او ساتي چې دا خیال ساتي نو ان شاء الله یو بیماری بم نه الله پاک ډیر غفور رحیم دے سب وشه پل موزو دس کوي پل تلاوت کوي وشه ما ڈاکٹر لازی ما بچال لازی خود اللہ پاک بتا سو شفا در کئی کچھ منہ زداس کا وہی اور داخ پل روٹین رکھ ٹک گئی پل طرف نہ خدا دے چھ کنٹرول بہ کوئی خواہ مخواہ چھ کنٹرول کا وہی وہ خبر ادا سب ہوشے باقی لاس ملاوے دل اس پل سڑی سر کا ملاوے کے ملاو شاہ تو پار سڑی سر سے تمہارا دکھا نشتہ تھا اور سلاس ملاوے دل ہم ضروری نہیں دی چہرہ سلام مقدر ٹول نو سلام زبردست ہے ہوش تو پختنوں دا رواج هم دی سلام کول سب ہوش یارا پجما سلام علیکم ضروری نه چې یارا غاړه ورکا یا لاس مې لوکا خدا بیماریاں نه در ډیرو خلکو د زکامی د چا نزلی د چا د لبی بیماری د چل بیماریاں نه هر هغه انسان کی بیماریاں نه یوم د بیماری نه پاک نه دی برو سب په الله باندې ساتل پکار دی زمینه پاس یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو او موږ خبره کوو د کورونا وایرس چې کوم تبایانی د غیپ حواله سره خلک څومره احتیاط کوي څه کول پکار دي او په پیښور کې چې کوم دینو د دغه احتیاطي تدابیر خلک څومره کوي څه صورت حال په دې باندې موږ سره یو بل مرګره هم لاله غینوم ته پوسکو ډیر مهرباني لګره دا وایي چې څنګه تاسو په خپل څومره احتیاطي تدابیر کوي حکومت څه کوي خلک څه کوي یار جی احتیاطی تدابیر خو هر مسلمان لپاره پکار دی بل زمون دین اسلام وای چې صفائی نس ایمان دی هر مسلمان ته صفائی خیال ساتل پکار دی او دی وخت کې ډیر زیات احتیاط پکار دی غړا نه جوړول پکار احتیاط ډیر ضروری دی قوم لپاره بل زما د ګورنمنت ته خواست دی چې تاسو سره د مګو او د اواره کوټو علاج نشته نو تاسو به د کرونا خلاف څنګه علاج وکړئ یا به د هغه خلاف تاسو صدقه وکي اول خو تاسو د اواره کوټه او د چوهو علاج وکي بیا نور د کرونا د پاره غم وکي تاسو خپل کور کې کوم ماشومان دي زنانه دي یا تاسو خپل تاسو احتیاط کوئ یره جی بس مون کور کې زیات تر ماشومان ته وایو چې خپل لاسونه انځي او یو بل نه لګ فاصله کې ځان ساتي او خپل د صفائی ډیر خیال ساتي بس دغه ټولو نه غټ کیر دی د کرونا چې څومره به تاسو خپل د صفائی لاسونه بینځي او کیر به کوي ماسک استعمالوي بس دغه کیر نه ستدي او باقی دی الله پاک مونږ د دې آفتونو نه وساتي او الله دې ټول مسلمانان دې آفت نه بچ کی فرست اف آل زه ټول قوم د پاره دعا کوم چې الله پاک په دې ملک باندې رحم وکړي خصوصا په پاکستان باندې او بیا په ټول دنیا باندې او دا یو وایرس دی چې دا دنیا ته راغلی دی
او د دې افغانې ډېرې دي څوک سوی څوک سوی څوک وایي چې په دې معنی دي په دې معنی دي مونږ حکومت سره په دې معنی مکمل کوآپریشن کوو او عوامو لم دا پکار دي چې د حکومت سره کوآپریشن وکړي او د حکومت چې کوم د صحت باره کې کوم هدایت دي په هغې باندې مونږ عمل وکړو دویم دا چې لکه د دې دپاره ساینسدانانو ډاکټرانو خپل لیمیټیډ ټایم ښودلی دی چې دا وایرس په دې شي کې دومره پاتې کیږي په دې کې دومره د ده زندګي ده په دې شي کې د دې دومره زندګي ده نو کارپیټ کې د دې 12 ګنټې د دې زندګي ده بی حیثیت زه په خپله یو ډاکټر یم چې کارپیټ باندې د دې 12 زندګي دا ژوندی پاتې کیږي چې جمعتونو کې امامانو ته دا یو درخواست مونږ کوو چې څومره مساجد دي د دې نه تاسو کارپیټ ټولې کوي او په عام فرش باندې په ماربل باندې دې مونځ کیږي ماربل کې د دې یو ګنټه زندګي ده او د یو مانځنه والا بل مانځه پورې د هغه ټایم چې څومره دی هغه دوه درې ګنټې نه دوه درې یو مونځ مونږ وکړو بل مانځله مونږ راځو نو هغه وایرس آلریډي ختم شوی نو بل دا چې په ډیټول باندې پرشونه انځل کیږي د جمعتونو حکومت د هغې دپاره انتظام وکړي کم جمعتونه کمزوري وي مالي لحاظ سره نو زمونږ جمعتونه آلریډي په چانده روان دي انشاءالله خلک به دې لپاره چاندې کوي او بل دا چې ملنا جلنا مونږ لږ کم وکړو اوس حکومت اعلان کړی چې چټیا نه دي مونږ کو ټول راټولیږو په یو کور کې کله پارټي کوو کله په بل کور کې پارټي کوو د دې مقصد دا نه دی چې مونږ مطلب دا دی چې د حکومت دغه نظر انداز کړو مونږ ځان آیسولیټ کړو هر سړی په خپل کور کې په خپل دغه کې مطلب دا دی چې دغه کیږي دا پاتې شي احتیاطي تدابیر چې سینیټایزر عام روټین باندې سړی استعمالوي چې د کور نه وزیم سینیټایزر استعمالوي او چې کور ته راشي سیف ګارډ صابون باندې یا ډیټول صابون باندې یا عام نارمل صابون چې کوم دی زموږ صدر پاکستان وزیر اعظم پاکستان د دې لپاره بار بار هدایت جاري کړي دی چې 20 سیکنډ تاسو مطلب دا دی چې لاسونه هینډ واش کوي او د یو بل سره لاس ملاول دا زموږ اسلامي او طریقه دا مذهبي او طریقه دا کوشش کوو چې دا لیمیټیډ کو به حیثیت زه یو ډاکټر هو نشو کولای دا هر سړی راشي ډاکټر صاحب السلام علیکم خپل خپلوان راځي لاس ملاو خو بیا مطلب دا دی چې موږ دغه لپاره هینډ واش بار بار کوو هر ګنټه بعد هر دوه ګنټه بعد په ډیټول باندې یا مطلب دا دی چې په سیف ګارډ صابون باندې یا لایف صابون وي دې باندې موږ خپل هینډ واش کوو او خپل محله کې مطلب دا دی چې خپل علاقه کې خپل دغه دې لپاره د هایجینیک موږ ډیر زیات خیال وساتو او دا د ان هایجینیک سیستم باندې دا بیماری پلاویږي او د هایجینیک چې موږ څومره خیال ساتو ان شاء الله که دار څومره زیات شي موږ ته به نقصان نه رسیږي حکومت خو دې باره کې ډیر اویرنس پروګرامونه هم کړي دي خلکو ته رسول هم دي خو موږ خلکو ته خپل هم پکار دی چې د حکومت سات ورکو دا یو وبا دی نه کې نور څه شي دې لپاره دا پکار دی چې حکومت کم کم موږ ته اډوایس کړي دي چې دا د سیزنو نه احتیاط کوي مطلب چې شاپینګ سینټرز وغیرہ شو بازارونو کې دارا شو دا واغه دا نن سبا تاسو ګوري کنه بازارونو ته لاړ چې موږ رښتې موږ ار یو شه دي موږ دا از بازار زده دي بازار صدر نه موږ ته دا پولیس طرف نه حکومت طرف نه دا اډوایس شوی چې تاسو بازار بندوي موږ شکر الحمدلله 7 بجې موږ خپل ټوټل مارکیټ بند کو میډیسن وغیرہ نه بغیر باقي چې دلته دي اوس حکومت چې کوم دي خپل کردار هټل خاص ادا کوي لګیا دي خو زموږ حکومت دا یو درخواست دي چې کوم دا ګران فروش خلک دي دیو تم لګراشي زیات تر چې کوم دي د خلکو نن سبا سینیټایزر شارټ شوی دي ماسک شارټ شوی دي د خلکو ځان له سینیټایزر جوړ کړی دي نو هغه پرووایډ کوي لګي دکانونو کې سیل کوي لګیا دي قیمت نه ډیر زیات نو مهرباني وکړي چې تاسو راشي دا موګوري د دې نوټس والی هر سٹور ته ورجي جو ګوري هغه سینیټایزر پرو دي ریکګنایز کپنه دي ان دي بارکوډ پښته یا نشته هر سړی خپل جوړ کو شوالی قطار نه جوړ کو روډو دلته خرسي لګیا دي حکومت ته پکار دي پدې باندې ولې چې غریب سړی دي هغه ګرځي دي شیز د پاره چې یاره دا زه احتیاطي تدابیر هغه کم نو لیکن هغه افورډ نه ډیر بار دي وای سینیټایزر چرته 300 روپے کې بلیک کې خرسي کی ماسک کم دي 5 روپے دانه به موږ روډل موږ خپل بازار کې ډیر خلکو ته فری پرووایډ کړی دي او چې کله پورې پسړې کې حکومت خپل طرف ته لګیا دي خو لیکن زه هم چې عوام تم دا به کار دي جماعتونو کې حکومت اقدام کړی دي خدي خو دا کارپیټ اوچت کی ور چې کارپیټو کې کم دي کنه د دې ټین زیاتی 10 گھنٹے کا نا 10 گھنٹے اور جو صرف سنگ مرمر یا فرش باندھے جدا جو رسم دے 1 گھنٹے پورے ہی تو لہٰذا مونگ خل کو تخبل ہم بکار دے مونگم جدا ہو کہ حکومت سرا شانہ بشانہ ادری گو نو دا دا بلگزر ریکارڈ شی دل تا جی کم دے گا نا مونگ یو شیس پچ ہو لگو کنا جدا نیوز باندھے راشی مونگ ٹول پاگا بس لکیر کا پکیر ہو دا اس کلوروفینیکال جکم فارمولا دا آل ٹو ورلڈ چکم دے دا بنشے دا بنشے دے او چا سر جی پروتی کنا ڈیر کم مقدار کے بعد سال پروتی اور جی کل نا دا ٹرم دا ویلی دی چې ساينزانان خو د پدنی ټرم دا ویل چې د کلوروفینیکال د علاج دی او خلک زمو پاکستانیانو په سری ونی شوی دي زمو پاکستانیانو دا ال دي چې څوک وی چې پلان کې پیر دي د ورش 27 د کرونا کې خلک باغ په سر رواني روس روز سوشل میډیا باندې یو پوسټ هم راغلی چې جی د کرونا دوا راغه
نو التا هغه سائنسدانانو په تخلیق کې چې د دې بسې نو مونږ خلکو ورپ کې دویم جوړ کو علاج مو تر شروع کو نو الله دې مونږ خلکو ته هدایت ورکړي او د حکومت هم دا بکار چې دغه خلکو پسې ورشي او هغه ته لکوي کې لګې ویننس پروګرامونه د اکثر دا جام او دا شزونه چې کړي دي ډېر جام کولاوم دي ډېر سکولونه اوس هم چې کم دي کنه سپرټ پټ کې کم دي کنه خپل خپل کم هغه هغه دي سمینارې نه او یا نوٹس دونه دا خټین کې لګیا دي نو لیازه لګ سټریکم په دې باندې وکي چې دا دې باندې زیات لګا غراشي کرونا وایرس حقیقت کې شتا او په مسلم فرمایي چې سې اقدامات بکار دي چې کم خپل تدابیر کول بکار دي کرونا باره کې دا او اباده تاون دي تاون په عربي کې وته یو دا وباره غلې ده دا زمو اسلام تعلیمات دي هر یو شیز وینا بکار چې یاره د دې حفاظتي تدابیر بکار دي او یقین نه بکار حفاظت تدابیر کوي به الله بکار یار سبق سنت طریقې عمل بکار دي پنځه وخت مزودس بکار دي مسواک کول بکار دي 70 بیماریانو علاج دي په دې کې شفا ده او هر وخت خپل د صفائی خیال بکار دي پنځه وخت مزودس شردام کول دا کرونا وایرس خپل ختمیږي حتی چې چاینا سو ویکسین نه تیار کړی چې هغه اوسه پوردا کنټرول کې اوسه پورې چاینا اوس سر شوی نه کرونا وایرس صحیح سنت عمل شروع کو د پیغمبر اسلام طور طریقې اپناو کې باغې باندې آئی کرونا کنټرول کو او ان شاء الله زموږ ملک مسلمان ملک ته مونږ یقین دی کای با هغه کم چې الله غواړي او په دې باره کې با ټول مسلمانان وکړ چې خپل بزغ مسودس کوي سنت عمل شروع کی ملاوټ د ملک شرق کارونه دی غاخونه ملاوټ جوړیږي صحیح شو تیت جوړیږي وه کې ملاوټ ته د انډیا غوا مردار خرسيږي پاروشیس کې بیماری راشي ملاوټ کم ځکه بیا وایي ار یو شی زیات شلته الله تعالی وبا پیدا وایي دین وړاندې پیغمبران راغلي دغه په دور حکومت کې دا وبا راغلي وا اوس هم را روان دي او الله دې مخ خیر کوي باقي الله بن غواړو با ان شاء الله ته رجوع وکړ دا سجده وکړ دا الله ته چې الله موږ سب خطاګان شي الله دې موږ معفو کړي او الله دې وبا د خپل رحم سره ختم کړي موږ مسلمانان ټول مسلمانان باندې رحم وکړي بالکل جی دا بے احتیاطی دا دے دا پر بکا فکر بکار دے چی دا ٹول خلق احتیاط ہو کی پدے باندے چی دا کم کرونا وائرس پلاوی گی لگیا دے دا ڈیر ہارمفل دا ڈیر نقصان دے دا زمونگ ملک دا پارا زمونگ پا انسانیت دا پارا ڈیر آغا دا دے دا پارا خالی دا حکومت آغا نشتا چی حکومت دا کردار ادا کی زدہ میں چی دا جمعے باندے کم چی خطبہ کی گی یا جماعت کې چې کم دا هغه کې جماعتونو کې د اعلان وشي چې بای دا دغه رنگ دا حساب دی او خلکو ته هم دلته اویرنس نشته اویرنس چې چرته دی اوس یورپین کنټریز کې هغوی هم کم چې دی احتیاط ورنکو نو هغوی هم دا پیلاو شو نو موږ ته دا پکار دی چې موږ احتیاط وکړو لاسونه کم چې دی هر وخت صفا کړو صابن سره هغه وکړو نور چې کم چې دی زیادہ چې زمونږ اسلام دا وایي چې پنځه واړه وخت مونږ وکړي نو چې مونږ دا مونږ کوو نو زمونږ لاسونه او دا چهره کم چې دی هر وخت پنځه وخت صفا کیږي نو دې کبر لږ ډیر زیات بشي چې احتیاط بم شي نو دا کم چې سوشل هغه دی اکټیویټیز دا دی لږ رزو د پاره دی ختم کی چې خالی خپل ځان نه دا نور انسانیت هم دا چې انسانیت خراب شي زوی خراب شي رور خراب شي بیماری شکار شي نو دا هغه دا چې احتیاط وکړي مونږ دا پاره بکار دی دا خالی آسې دا ملک دی حکومت کم چې دی کم حکومت می کنه زمونږ دې سره کار نشته لیکن دا حکومت دومره خو هغه نه دا کنه چې په مونږ باندې سختی راولي لګیا دي بار ملک یورپین کنټریز کم چې دی هغه کم چې دی لاک ډاون کول کوي لګیا دي نو احتیاط کی نو مونږ تم بکار دی مونږ هر چیز کې نکالی کو دا یورپ کو او دا چاینا کو دا امریکا کو لیکن هغه چې کم احتیاط کوي لګیا دي مونږ هغه احتیاط نکالی نشو کولی مونږ ځان نشو سیف ساتلی دا ولې مونږ صرف دا هغه فیشن هغه دا نور سیزون مونږ هغه پیروي کو نو دې نه دام بکار دي چې هغه خپل احتیاط کوي مونږ هم د غرنګ احتیاط کو نو دا کم چې انسانیت دی د ویلفیر وشي سره خبره دا ده کنه چې دلته خو اډوکیشن خو کمې خوښته کنه جی او زمون کلچر هم دغه رنگ دی چې هغه فورن مایند کوي نو مونږ خپل اړخ نه احتیاط کو نو هغه ته مونږ دا وایو نو هغه بس الله به خیر کوي کنه نو الله به خیر کوي کنه چې ته خو به احتیاط کوي کنه الله به خیر کوي کنه نو د دې دا الفاظ نو مونږ هغه ته سی ویلی شو لیکن دا ده چې صرف احتیاط نه الله به خیر نه کوي تاسو احتیاط وکړئ نو الله به خیر کوي کنه جی یار بساری او سړی دا وایي چې یاره دا بیماری ده بیماری به بیماری مالې حالات څوک کوي کنه کوشش لې کنه خلک وایي چې یاره حکومت وایي بازارونه بند کنه بازارونه بند شي څه فایده خو نه ورکوي کنه اوس په مونږ دکانونه بند کې مونږ کور کې کینو څوک به ورکوي حکومت موږ له نه ورکوي کنه کوشش لې کنه ورځ پر ورځ چې کنه وایي دکانونه بند کوي دا خو هیڅ فایده نه شوله اوس که بیماری راځي الله له طرف نه راځي انسان خو هیڅ نشي کولی کوشش انسان خو هیڅ نشي کولی مونږ به دا وایي خپل حفاظت په خپله کوو اوس بیګا یو رالو شیره وایي دکانونه 10 بجې بندوي
کولا وای سر او ماخام چکن می 7 بجے بند وای نو دا سه فائدہ شولا دا خو هیڅ فائدہ نه ور کوي فائدہ خو هغه ور کوي چې مخکینه سخ نه سخ بیماری را شنو بیا هم دا خو ګره موجوده هوا کې حالات صحیح دي خوشاله کنه بل خبردار وګوره دا ټیکسونو والا راضی وای شهره دومره ټیکس دومره ټیکس کم کم مونږ ورکو په بیلای کې ورکو ګیس کې ورکو هر څه کې ورکو دکان ټیکس راشي کم کم کې مونږ ورکو ولی چې دې سره مطلب دی په بازارونو باندې ډیر غټ اثرات پرې وته په کاروبارونو باندې ډیر غټ اثرات پرې وته او ټینشن مطلب دی دا بیماری دومره مونږ ته نخ کاری چې څومره دی خلکو زیاته کړي دا کنه نو الله دې خپل رحم وکي بس دا الله نه سوال کوو یره جی لاس ملاوی دل خو چې کم دینو دا اغه کس سره منی دی چې مطلب دی چاته د دې ټیسو شی او معلوماتو شنو بیا دا غي منیت ته کنه او اوس چې په کور کې یا مطلب دی ما ملمر شی او زاغه ته يم جنا ته زما خواله مرزا پوښ وی لاس ملاوی دل نو دا خو اسلام کې دا خه خبره نه ده پوښ اوس یو سړی بیمار شو دا غنه به ته دغه کاغه پرس کده هر چا په کور کې پوښ دا غه مطلب ځان محفوظ ساتي کنه لکه سړی ته زکام ولګي هغه ځان ته سالن بیل کی دغه بیل کی یار بې مزما دا پرهیز دی کنه نو هر سړی هغه ټول پرملي خپل ناستې خوراک کوي هغه ته زکام لګیدلی هغه بیل خور نو دغه رنګ د احتیاط پکار دی نور خود سینه دی پکار چې اوس مطلب دی لک څنګه د خلق لګی دی خوښ وي جمعات کې مطلب دی رشم جوړوي جمعات کې زیاتی ساره گئی ما دا خبره چور الله مونږ په دې مړه خپکی ټول نمخ کې هو الله یا ټول پکار دی مونږ 10 کول پکار دی چې بنځه وخت انسان منز او دس کی او دس اردام کی نو دین ډیر بیماری لري کی عوام کی اویرنس پکار دي کم حکومت اعلانات کړی دي ڈبلیو ایچ او اعلانات کړی یا بن عمل درامت پکار دي لاسونه مینزل پکار دي میل جوړ سوشل ایکٹیویٹیز چې کم دي هغه ختمول پکار دي دا ټول زموږ د پیاده خبرې دي او په دې عملو کې ان شاء الله تعالی بهني بخدا لري تعالی د خپل صحت لپاره د خپل ځان مال لپاره دا ہدایات ورکڑی تاسو د کوم وبائی امراض دې کې تاسو احتیاط چې کم دی اغا اسلام کې زم مقتدا حفاظت هم زم دین کې شتا مقتدی دې وینام شوی را چې تاسو خپل حفاظت کوی دې کې څه بجې ته نشتا سوشل ایکٹیویټیز لاس ملاو که خنرا نو په لال دې نه ملاوي زمینه پاس یو ځل بیا تاسو پروګرام کې هرکلی وایو مونږه خبري اترې کوو د کورونا وایرس په والی سره د غې د احتیاطي تدبیرونو په والی سره چې خلکو کې څومره آگاهی ده او څومره آگاهی راوستل پکار دي مونږ سره یو بل مرګره هم دي د غې نه به هم تاسو کوو ډیر مهرباني بای جان لګره ته دا وایي زمونږه خلک چې کم دي نو ورال هغه شانی احتیاط نه خپلې نو تاسو څه پیغام ورکوي سب کول پکاري بیا تاسو خپل څه کوي بسم الله الرحمن الرحیم خلق او زمون پختنه معاشره کې خاص طور باندې لکه چا سره لاس ملونه کې زما د ملګری اکثر مانه په دې خبر شي په مخ ته خپل لنګم چې سلام ورسره کې په مخ به خپل نو په کار ده او بل احتیاطي تدابیر خپلول په کار دي باید چې موږ ټول احتیاطي تدابیر کړه شي ار څنګه ده او کړه ار زنه راغلي ده او دومره خطرناک دي او کنه دي دغه بیل خبره ده خو په کار ده بل باید چې د سوشل میډیا او د چې څومره نیوز لکه ډېر لوی پروپاګاندا دی او په سوشل میډیا تاسو ته د ټولو خلکو ته پته ده چې 99% خبره دروغ وي نو باید چې د دغه نزانو ساتل شي لکه ما بل اوس په کالم لیکلو نو چې ډومبه مریض کوم په اټلی کې د میلان خار او وکټر نومه نو هغه وي دوه میاشتې هغه د بیماری تیر کړه او ټیک شو چې ډاکټران ته پته لګیدل نو دغه انټرویو شروع کړل ناغه ورته وی چې ما خپل روزمره ایکسرسایز زما چې څومره کارونه غما نه دی بند کړي بل ما تاړو زنه ټي وي ګورم نه اخبار ګورم نه سوشل میډیا ګورم نو ما تاړو دا پته نه وشه کرونا نو مې شیشتا یا څه خطرناک بیماری راغلی دا یا وبا راغلی دا په ټوله دنیا کې مونږ د وبا صرف نوم اورېدل نن اینو مونږه چې وبا څه شي وي نو خطرناک خو دې هم دا شی څه خده پورې خو باید چې لکه خلک د دغه دروغ او پروپاګاندو نه د یوې نه لس جوړې کینو چې دغه نزانو ساتل شي نوم دا شی لک ډیر هغه احتیاطي تدابیر کې دام راځي غیر زمواره خبره ده چې د ماسکونو ډبې مونږ ته پکار دي چې مونږ فری ورکړو خلکو لپاره مونږ چانده مانده کړې ده ان شاء الله دوه درې ورځې پس مونږ فری ماسکونه ډیسټریبیوټ کوو نو باید چې مونږ خلکو سره یو سړی ماسک نشه غشته دلته کې مزدوري کوي سړی ډیر دغه روزګار وي ډیر خطرناک نو پکار دي چې مونږ غیله دستانې لګې په خپل خرچوالو ماسکونه ورته واخلو نور داسې
خبر ورته کو اویرنس ډیر لوی شه د چ اویرنس مون خلکو کې پیدا مونږ ویل مقصد دا ده کا بای جان ده خدای طرف نه یو عذاب راغره دې مونږ د پاره یو خو زمونږ اعمال خدي یا بد دي دا صرف الله ته پته ده او دا د سه عذاب دې ده پاره بار بار تاسو ته وزیر اعظم صاحب هم وای ټول وای علما هم وای چې خیال کوي احتیاط کوي دلته چاته وای وای رئیس هم نشته د رئیس هم نشته د چا کور تبا کیږي هغه ته پته ای هغه ته پته لګي دې دا پاره احتیاط دا دې چې بار بار وای چې دا لاس چې دې کړه صابون سره بار بار وینځي کما شوم دې کا ورکوټ دې کا لوی دې دې دا پاره ډیر ضروری دي چې دا یو داسې جراثیم دي کنه یو نه بلته بل نه بلته کور کې کور تبا کیږي دې سره خدای باندې ماسلیک دي لاسونو کې دې خاص مخا د پلاستیک دستانی دي اګ دي او خوراک کې دې ډېر احتیاط کوي یو بل سره دې ګوري چې څنګه کوئی چې لاس مې ملاوي دا صحیح خبره ده لاس مې دلته خو یو بل زړه ورکوي یا رئیس هم نشته مسلمان باندې استبای نشته کوم مسلمان باندې تبای نه راتلا نن به خانه کعبه او مدینه به بند نه مونږ باندې دا خو ګوري کنه ابا بیلو کونتر طواف کوي هغه کې د الله طرف نه کمی نشته الله وې زما کور ته سو راضی نه راضی زما ملکه فرشته ټول ما د پاره ډیر دی عبادت د پاره ډیر دی دلته سو صحیح عبادت کوي سار چې جمع مزل لاړ چې نو صف کې لس کسان نه بیا وی چې دا موږ سره ظلم دی که صحیح مینو کې صحیح عبادت وکي کنه سړې پنځه وخت خالی موز او دس او دا او دس وغیرہ کئی کنا ان شاء الله ما زما ایمان دے دے سر بم بیماری با ختمی کی زمونگا صدر صاحب ہم بار بار ہم دغی خبر دی خلکو تا پوئی خدا زمونگا بل سادہ گل خلق دی دی نہ پوئی گی پدی وہی نہ رئیس سم نشتا چکل چ اغا سوزی کنا وہی مالا دا دے سرا سرا ظلم ہو کو حکومت خودی کس فائدہ نشتا حکومت نقصان دے عوام تم نقصان دے خودی دا پارو چیا دے دی تحفظ دا پارا کئی لی گیا دے نن کراچی بند دے اگوی تا اس فائدہ نشتا گورا عوام دا پارا سمرا سہولت کئی لی گیا دے کم کم چی عوام دا پارا کئی اگوی دا حق خبرا بکو مونگا چی کم ظلم کئی ناکم کا حفظ اللہ بپوئی گی خودی دا پارا بار بار رویم چی دا اللہ سونا بار بار صابون سر دی جمعات کے نہیں کور کے نہیں جیب کے پلاسٹک کے کہہ دی روٹے یو خوری اما کا وقت لاس ہوئی دا ہدایت بلم ور کئی پخپلم ہو کئی گوانڈ کے مو کئی علاقہ کے بازار کے جو چرتم ہی کہنا اگوی دا بکار دے چلک صحت دے دا پارے وہی نسب صحت نسب ایمان دے دا درو خبر خون دی منگا چرتا خیال کو دا دیو تالی کہ لس لس کسان خوری بلم خوری بلم خوری احتیاط نہ کوئی نہ کلمہ وائی سم نشتا نہ کلمہ خپل پا زیادہ لیکن احتیاط دیر ضروری دی نن سبا خو خلق دا وائی دا اندہ بازارون جا دا غن سر خلق کام سلی یونیورسٹے بان کرے سکولان بان کرے عدالتون بان کرے کورونا وائرس تا قطشتا دی داغا دی مش خون دل دلی پا دا ٹی وی وینو پا خبرو یار وو پا میڈیا یار وو وسه شامل دلی ندی احتیاط خو پکار دی خدا خو احتیاط نه دی کنه چې دوه سکولونه بند کای جمل منځو جمعتونه بند کای مدرسې بند کړل سکولونه بند کړل نو چې دا بازار کې خلک شوريږي به دینه نه کیږي احتیاط خو خود پکار دی احتیاط خو د هر څه پکار دی یره په خور کې خو دا حالات روان دي سي ځکه چې د کرونا مسله ده او یره بس مخکې سي خلکو غب شپ کړلو او اوس خبره هم د حقیقت روانه ده کې سونه ډیر زیات روان دي 500 نه باو شو نو اوس د عوام له موږ په کار دي چې کم ته احتیاط کول په کاري خامخا چې کومه فاصله یا د حکومت یا د نظام چې عوام دې باندې خینو کې چې بالکل شته ځکه چې په دې باندې بلوز باندې سوشل میډیا باندې بیګا ما خپل فیسبوک ته چې ولک پر اغله اټلی کې نه لای براتلو ویلی سم نو بیګا یو کتلو هغه حقیقت کې اوس محسوسه کا چې مخکې مسی گپ شپ لګولو او اوس حقیقت کې سیریس واخیستلو یعنی کرونا شته دی نو بس اوس د عوام احتیاط کول په کاري موږ خپل دغه وی چې نور بس احتیاط وکړو چې لاس به وینځو فاصله به لکه کم فرق دودا سي نو دغه مسله دا نور بس الله په ذات باندې ویغین دی نو لاس ملاول نه خو بغیر د پښتنو دا مینه خو نه دغه کیږي دا خو هر څومره د حکومت ویناوي کې کنه دا خو نه کمیږي خیر دی او نه زه ته داسې مې چې یو سړی ته لکه د الله په ذات یقین لري نو مشکل ده هر څه دار بیماری م الله راولي خو یو سړی به احتیاط هم کوي به مرته لګي لکه دا کم چې غټ غټ خلک شو دیو ته ولګېدو نو دوی خو احتیاط والم کوي بیا مرته لګي خو زما چې څومره دغه زم چې سړی په د نبی سوسم چې کم تعلیمات کو دلی په هغه باندې یقین وکي نو هغه نه به بهتره خبره یوم نه اسم دا سنشته دا بیماری را وسته دا د پروردګار کار دی خو بدقسمته نه زموږ د ملک د غربت د وجه یو ټینشن دلته دا جوړ دی چې آیا دا کرونا وایرس چې دی دون نشته سونه چې دا خلک په یره کې پراته دي او مونږ د حکومت ته خصوصا اپیل کوو دلته ډېر کمزور خلک دی احتیاط لازمی دی
چې مونږ احتیاط وکړو، ځکه چې دا زمونږ سنت طریقه ده، احتیاط به لازمی کو. خو په میل جول باندې هیڅ قسم پابندي نه لګول پکار، ځکه چې دلته ډېر غریبانان خلک تاسو په لارو کوڅو کې هوټل بندول هم د دې حل نه دی. مستقل طور سره چې څونه حکومتي اهلکار دي را دي شي، د خلکو سره کینې میل جول دی، بالکل پابندی نه لګي، ځکه چې دلته نقصان کوي خلک، غریبانان دي، مزدوری به نه کوي. نو احتیاط دا دی، بس ذکر کوئ د الله نوم لی ان شاء الله تعالی، دا څه مسله هم نشته، لکه بس الله یادوي هیڅ سم نشته. بس احتیاط دا دی چې بس کلمې وایو، اوبه مو به ځان له دمو څښوي، او نور چې کوم دی نو زمونږ ډېر ښه مونځ او دس کوو. زمونږ ډېر ښه ښه خلک چې کوم دی داسې و چې هغه ډېر پرهیزګار او زمونږ، خو لیکن هغه هم د دې بیمارو د لاسه دغه شوي دي. د الله چې اوسه پت راولي هغې نه خو بس کېدلو څه دغه نشته دی. احتیاط خو دا دی چې لکه دا حقیقت خبره ده چې یو سړی الټی کوي نو بل هم ورځي، یو سړی زکام والی، یو سړی شری څونه بیماری دي، نو دا یو نه بل ته لګي که نه، لکه خېټه خرابېده، ایزا ټی وي، لکه ډېر دغه دي چې دا یو سړی وایي چې راشي نو دا دې نه بچ کېدل نشته. لکه احتیاط به کې لکه، او احتیاط خو دونه دی چې ټول خلک دا د کورونو کې کېناسته، کار روزګار هم چې کوم دی دا د ختمېدو والی دی. نو بس ښه خو یې دا وکړو چې اوس حالات خراب دي، سړی بچي تغلیږي، لکه نقصان خو دی چې لکه اندازه دا ده چې لکه حکومت دا دونه زور لګولی دی، نو خو د عوام لپاره یې لګولی چې لکه دا ډېرو ملکونو باندې وایي دا تنزل راغلی دی او ډېر خلک یې خراب، خو لکه دا خو داسې افوا ده، نو له افوا خو داسې شی دی چې دې د لاسه ډېر خلک چې کوم دی نو لکه پخوا هم دا افواګانې وې چې یاره وې چیچک، او بیا چیچک غیب شو، لکه بیا زمونږ د یادو بیا په دیوالونو لیکلي چې چیچک کې اطلاع دو 5000 روپۍ انعام لو، لکه بیا په انعام ورکاو، خو بیا څوک نه پیدا کېده. داسې هم شوي دي زمونږ په دې علاقو کې، دا څښاکوټ چې ورته وایي مردان کې، دا څښاکوټ دی کې ټول خلک څښا شوی، دې نه تېښته خلکو کړې وه. درګې کې اریان کوټ دی، هلته دا خلک اریان شو، وایي دا خو لکه طبیعي ده، دا خو لکه هلته نه بیا وتښتېده، لکه دا پخوا نه هم دا شیزونه، لکه بیا دا چیچک بالکل غیب شو. ګڼه جوړېدل دا مثال، دا خو یو وایرس دی کنه، ول موږ خو لیدلی نه دي، خپل ځانې غورېدل هم دي. الانکه که دا وایرس وي کنه، نو ګڼه جوړېدل نه دي پکار، ټولو له پکار چې احتیاط کوي، احتیاط ضروري. بله خبره دا چې صفائی زمونږ نیم نه چې پوره ایمان دی. د خپل ځانی هوټل کې کار کوم، مونږ ته هوټل نه نوټس جاری شوی حکومت ته طرفه چې 15 ورځې له هوټل بند دي. حالانکه په دې کې ډېر غریبانان دي، دا غریبانان به څه کوي؟ مثال ډېر داسې خلک دي چې هغه وګټي، یوه ورځ مزدوري کوي، نو وبه خوري، نو دې سره کاروبارونو باندې مسرات پرې، د چا به د کرایې کوري، چا ته به بیماری، نو ډېر مسلې ډېرې. الله دې رحم وکړي، موږ د الله نه انشاءالله سوالونه کوټولو دپاره. دا بس یو بیماری ده، خو دا دی چې دې بیماری سره به ډغره ورکوي سړی، ولې چې دا د حکومت د طرفه نه ده او نه د نور د چا، صرف د الله د هغه په هغه دی. او مونږ وایو چې دا دوا سره او هغې سره به ځي. ډاکترانو ته هم زمونږ پکار دی چې دا دوایانې کوم مونږ له پینډې کې یو ګولۍ وتلي دي هغه راوړي دلته، او حکومت ته پکار دی چې دا غریبانانو باندې دا ګولۍ تسکین کړي. الله سره رجوع کو، هیڅ نشته، ختم دي. دا غیر مسلم خلکو د پاره دا وبا ده، مونږ د پاره کلمه ګو د پاره نشته، خو مونږ خپل عمل ټیک کو، نور سم نشته. مونږ اودس کوی، استغفار وایي، تلاوت کوی، او په لاس ملاوېدو په دې خبرو نه کې مونږ مسلمانان، مونږ به لاسه ملاو، مونږ به ورغاړي ځو، مونږ به جوماتونو کې مونږ هم کوو. په مونږ باندې جوماتونه بندول دا ناجیزه ده، هیڅ هم نه دي. دا سراسر زیاتیات دی عوام سره، او الله ته متوجه پکار دی. پیشوی دا څه عمل چې کیږي د خپل عملو مطابق کیږي، کم چې زمونږ په ذهن کې دی کنه، او استغفار پکار دی، سورتونه پکار دی، او الله ته ټیم فریاد پکار دی چې الله دا بیماری تبه راولي او تبه بوزي الله، او دا مخلوق چې دی دا ټول مخلوق اسم نشي کولی، او هر څه چې کوي الله رب العزت کوي. او دا زمونږ ایمان دی چې ان شاء الله، او مرګ نه چې انسان به د مرګ نه یریږي، ولی چې الله ته به متوجه ساتي، او هر ټایم به استغفار وایي، الله نه به غواړي، 15 وخته موز به کوي، د قرآن پاک تلاوت به کوي، او هر ټایم او د بل انسان چې دی هغه به ښه سوچ کوي. دا هم کامیابۍ ته راشي، مونږ جی اخیرت ته پارې، که د مرګ خو به راځي، اچانک به راځي، بالکل به راځي، مرګ د خلاصي نشته، او دا بیماری چې دا ټول د الله د طرفه راځي. پېښور کې نن سبا بیماری لګیا چلیږي، دا دغه والا وارس والا خلک وایي داسې، خو لکه اسم نشته. مثال خبره ده، مونږ موز کوه، 15 وخته موز کوو، مسواک کوو،
او بس مخلص وینځو په دې سره بس نور څه غو نه مونږ سمارټ تل او نام د غتل نه دی ورته خلکو له عمده په کار دي چې موزو کې او داسو کې مسواک وکړي نو بس دا خو خلک داسې غلطه کوي لګیا دي حکومت خو یو څه وایي او دی بل څه وایي عالمان وایي چې مشران څه وایي لکه هغه به منی مشران خو دا وایي چې یو ځای مه ګرځئ لکه لس هته کسان لاس مه میلاوئ غاړه مه میلاوئ نو بس ټیک هم وایي چې حکومت وایي نو منی به خو لکه دا شی دی چې موزو داس کوي خپل نو هېڅ هم نشته د خدای نه به سوال کې دا بیماري هم خدای راولي او لرې کوي هم پیښور کې خو والله احتیاطي تدابیر څوک نه کوي او دا خو ډېره فلال لکه مونږ ته داسې ښکاري چې کوم څومره کیسونه رپورټ شوي دي نو هغه چې کوم خلک بار نه راغلي دي نو فلال دا شکر دی چې لکه یو انسان نه بل انسان ته نه دی لګېدلی او نو مونږ له پکار دي چې احتیاطي تدابیر شروع کړو نو دا به ډېره ښه وي چې مو لکه یو انسان نه بل انسان ته وایرسونه لګي نو احتیاطي تدابیر پیښور کې لا فلال څوک هم نه کوي او نه خاص خیال ساتي د دی نو ما خپله هم یو شی تدابیر زه خپله هم نه اختیاروم نو انشاءالله دینه پس خو خامخا احتیاطي تدابیر به پکاري چې دا کم مونږ خبرې ګورو نو دینه پس خو به خامخا کوو نو وبا خو د الله د طرفه ده او الله دې زموږ حفاظت وکړي او خدا زه چې حفاظتي اقدامات پکار دي خو بعضې بې جا دي اوس پرون مونږ بینک ته تللي وو نو هلته مو آنلاین کولو نو یو یو کس یې پرېښو نو هغه ونه شو او تش رالو تر مازیګره ولاړو وای بار ادر بهر هجوم و دننه لکه بهر وایرس دي دننه خو چې ته نه پرېږدې دننه وایرس نشته بهر دي نو په بعضې سیزونو باندې غور پکار دی اوچ پوچ تکلیف عوامو ته نه دي ورکول پکار ولې چې دا ټولې خبرې پیشې نظر به ساتئ چې کوم خبره قابل عمل یا هغه کوئ چې قابل عمل نه یا په ځای د پیدې نقصان ورکوي نو هغې نه ګریز کوئ نور حفاظتي اقدامات پکار دي یو خو څوک میډیا نه ګوري بعضې خلک او کلیوال خلک دي چا کره ډیش وینه ډېر شهري علاقو کې کافیت تک 50% عمل درآمد کیږي خو رو رو په مزه مزه چې کم دغه راځي پویا خلکو کې پویا راځي ته به خپل کردار ادا کوي بل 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 نو دې سره به انشاءالله خلکو کې اویرنس راځي نو زه خو خپله ماکس مې مچولی او لاس میلاول نه دي دا مې نه دي بند کړي اوس یو سړی راشي که نه میلاوی نو خفه کیږي هغه ته پته نه یا څه کنه او کور کې هم داسې دي چې بهر ډېر نه وځو چې ډېره مجبوري نه وي نو نه راوځم او داسې دي چې ماشومان هم هغه مدرسې ته تلل نو هغه هم منی شو اغه کافیت تک عمل درآمد کو ګرانو کتونکو همدا زمنګا د نن ورځې پروگرام چې د پیښور د خلکو سره منګا خبرې اترې وکړي دا غي همدا وینا ده چې احتیاطي تدبیرونه چې کم دینو هغه به خپلول غواړي او داس ډیر خلک شته چې هغه د دې وبا د نقصانونو نه به خبره دي دا غي سوشل میډیا او میډیا ته اکسس نشته نو هغه اوس هم هغه شانتي د خلکو سره میل جول او دغه احتیاطي تدبیرونه چې کوم دي نو باغی عمل درآمد نه کوي نو په کار چې د دغه مرض نه د بچ کېدو لپاره دغه وایرس نه ځان ساتلو لپاره هر څوک چې کوم دي نو هغه خپل کردار ترسره کوي هم دې سره د پروګرام ټیم سره ترسي یاد غواړو الله پامان